یو شمیر افغان پانګوال چې په دې وروستیو کې تازه له ګاونډیو هیوادونو څخه هیواد ته رسنه شوي، په هیواد کې له شته امنیت څخه خوښ دي. محمد او محمد طاهر هغه دوه افغان پانګوال دي چې له ایران څخه افغانستان ته رسنه شوي. له اسلامي امارت څخه د پانګونې په برخه کې د لا زیاتو اسانتیاوو د رامنځته کولو او د ځمکو د ویش لپاره غوښتنه کړې ده. هلته موږ غوایي لرو، 150 غوایي لرو، غوایي ساتو، ټول کوشتي دي، پروار دي، پروار کوي، یو کال کې خرڅوي. موږ دامداري ده، دوه نفره کاریګر لرو. زموږ خاص دا ده چې له حکومت امارت اسلامي نه چې موږ ته کوم منځکه راکړي، کوم جای راکړي. موږ تقریبا په هغه ښار کې چې یو نیم زر کور راستو، موږ خپله کورونه جوړو، دلته کورونه او ټول شیان موږ خپله جوړو. فمونږ د دوه ورو کې سیمنځ کرا کې د مونږ کورونه لته راشي، زمونږ کورونه چې راوصل، د مونږ سرمایه سي دا کاروبار سي دا ټول دلته راځي. بل خو د اقتصاد وزارت مرسیال وایي چې اسلامي امارت پر ټول توان د افغان پانګوالو او سوداګرو ملاتړ کوي. امارت اسلامي با تمام توان در خدمت سرمایه گذاران و تاجران ملی هست، هم در قسمت ایجاد تسهیلات از جمله بحث زمین تلاش خواهد کرد تا این تسهیلات برای تاجران و سرمایه گذاران ما فراهم شود و همچنین با کشورهای همسایه صحبت خواهیم کرد تا زمینه انتقال سرمایه از اینا بدون محدودیت فراهم شود. په همدی حال کې د اقتصاد وزارت وایي په تیرو دریو کلونو کې له بیلابیلو هیوادونو په ځانګړې توګه له ایران، ترکیه او پاکستان څخه ډیر سوداګر هیواد ته رسنه شوي او په بیلابیلو برخو کې پانګونه کړې ده.